نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة صدق الله العظيم سورة البینہ دیرشتم پارا ابتدائی آیاتون دی سورة البینہ وی زکچی دا سورت پا اولنی آیت کے لفظ دا بینہ راغل دی سورت تا بلنم اخلی سورة البریہ زکچی پا دی سورت کے رستو دا بریہ لفظ راغل بلنم دا دی سورت دی سورة القیمہ دا لفظم پکر آغلن پدی بنا دی سورت سورت البینوی دا سورت مدنی سورت تی دا نبی علیہ السلام دا ہجرت نباد نازل دی پہ اعتبار دا ترتیب قرآنی سر 98 دی دا نزول پہ لحاظ سر سلم نمبر نازل دی پدی سورت کی یورکو آیاتون دی دی صورت دا مخ کی صورت سر عربت او مناسبت دادی چھ پا مخ کی صورت کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اثبات دا رسالت بیان شو پا دی صورت کی ہم دا نبی علیہ السلام اثبات دا رسالت ذکر کی گی دا نبی علیہ السلام نا اڑان دی پا مدینہ منور کی دو قسم خلق و سیدل یو مشرکان کافران او بل اہل کتاب یہود عیسیان نکلچ نبی علیہ السلام بعثت اشو دی خلق تا خطاب اشو چه تاس ایمان نوڑی نبی علیہ السلام دعوت ترکو او دا نبی علیہ السلام ذمہ داری بیان شوا چه دا پیغمبر دا تاسو تراغی دی بتاسو تا دا اللہ پاک کتاب قرآن کریم لولی چه دا قرآن کریم دیر دا حکمتنو ڈک کتاب دی بلدی اختلاف نکی بعضی اہل کتاب و پخپل من کی اختلاف کو بعضی نبی علیہ السلام نبی امن و ایمان روڑو او بعض اہل کتاب ایمان رو نڑو نو دا اختلاف پس دراتلو دا دلیل دا قرآن کریم او پس دراتلو دا نبی علیہ السلام نو او بیا مومنانو ذمہ داری اللہ ذکر کئی کہ مومنانو تا دا اللہ پاک دا عبادت دا منز دا زکاة حکم شوی دی او دا دین اسلام چه دا قوی او مضبوط دین دی دا دی پبارکی دا قبل والحکم دی بیا دا کافران نتیجہ اللہ ذکر کی چه دا بجہنم تزی او دا مومنان نتیجہ اللہ ذکر کی چه دا بجنت تزی بیا دا مومنانو دا جنت تا دا دخول دا سبب ذکر کی چه دی جنت تا ذکر دی چه دی ایمان روڑی دی او دی دا اللہ رب العالمین نے یرکڑی دا نو اللہ جل شانہ فرمائی لم یکن الذین کفروا نواکسان چغی کافرانو من اہل الکتابی دا لکتابنا والمشرکین او دا مشرکانونا منفکین جدا کی دن کی پریخو دن کی خپل دن لرا حتی تأتیہم البینہ تردی چراشی دوی واضح دلیل یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسول من اللہ چدا رسول دا اللہ پاک دا طرف ندی یتلو دے بلولی صحفا مطہرہ صحیفی پاکیزہ فیہا کتب قیمہ پدی چپدی صحیفوں کی حکمنا قیمت برابر او صحیح او درست دی وما تفرق الذین اوتوا الكتاب او جدا شوینو آکسان چے جہل کتابو الا من بعد ما جاءتهم البینہ مگر پس داغین چراغی دی تواضح دلیل دا نبی علیہ السلام دراتک اختلاف دی نو کری اختلاف کہلو کچھ نبی علیہ السلام را وما امرو حال دار جدی تو حکم نو شوی
الا ليعبدوا الله مگر د پارا دی چې دی عبادت دی او الله کی مخلصین له الدین پدا حال کی چې دی خالص کون کې الله پاک له خپل دین حنفاء او دی برابر پاک باندې روان شي ويقيم الصلاه او دی قائم وي منز ويؤت الزکات او دی ورکوي زکات وذالک دین القیمه او هم دا دین قوی او مضبوط دي ان الذين كفروا بشکا کسان چې کافران دي من اهل الكتاب دال کتابنا والمشرکین او د مشرکاننا فی نار جهنم دی بوی په اور د جهنم کې خالدین فیها دی به همیشه په جهنم کې اولئک هم شر البریه دا کسان چې دا بدترین مخلوق دي ان الذين امنوا بشکا کسان چې غي مؤمنان دي وعملوا الصالحات وعمل نیکړي د نیکه اولئک هم خیر البریه دا کسان چې دی دا بهترین خلق د زمکه دی بهترین مخلوق دي جزاؤهم بدر دوی د پارا عند ربهم پنځ رب دوی جنات عدن جنت دامه شوالدی تجری من تحت الانهار چې بهيږي بلاند داغه د اونن نهرنا خالدین فیها ابدا دی با همیشه د پاره پدی جنتونو کې رضی الله عنهم الله پاک خوشاله دي د دوینا ورضوا عنه دی خوشاله دي د الله پاک ذالک لمن خشی رب دا وعده دا چا د پاره چې غیریږي د خپل ربنا